پډیرانونو ګرځم او کاغذونو ټولوم خو خپل اختیار لرم خان ته دی وایي چې زه چاته لاس نه نیوم پډیرانونو ګرځم او کاغذونو ټولوم خو خپل اختیار لرم خان ته دی وایي چې زه چاته لاس نه نیوم سوال د الله نه کوم تمه د ځانه کوم زمان داس داسې دی زما خبرې ټولې پخجي او نجی کې دي سوال د الله نه کوم تمه د ځانه کوم زمان داس داسې دی زما خبرې ټولې پخجي او نجی کې دي خو مطلب دا نه چې ته ګنې غټ سړی زمانه غټ څوک نشته ولې چې زه پښتون یم خو مطلب دا نه دی چې ته کنه غټ سړی زمانه غټ څوک نشته ولې چې زه پښتون یم خو عاجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده لاړ شه آشنا ووایه رښتیا رښتیا ووایه ښه پرملا ووایه او خان ته دې بیا ووایه منیر پاگل سړی دی د چا پروا نه ساتي توره دې قاش کې کېده دا پیتلي دور دی جنګونه بل شان کېږي صدر صاحب په اجازت باندې غزل لی چې د دنیا ژوند دی په یو حال گزاره کله کیږي که نولس شل شي خو په مال گزاره کله کیږي د دنیا ژوند دی په یو حال گزاره کله کیږي که نولس شل شي خو په مال گزاره کله کیږي او ستا په غربت پورې خندا نه کوم ګران لالیا ستا په غربت پورې خندا نه کوم ګران لالیا په دې رواج کې په یو شال گزاره کله کیږي مننه تا په غربت پورې خندا نه کوم ګران لالیا په دې رواج کې په یو شال گزاره کله کیږي او خلق د تورو گزارونو ته ډالونه نیسي گزار د سترګو ته په ډال گزاره کله کیږي مننه خلق د تورو گزارونو ته ډالونه نیسي گزار د سترګو ته په ډال گزاره کله کیږي مینه دې کان دې د لالونو ما په خرنګین کا مینه دی کان دے دلالونو ما پی خرنگین کا دا مدو خڑیم پا یو لال گزارا کلے کی گی او ربا زما جنت دیار دا جنت خوا کی راکی ربا زما جنت دیار دا جنت خوا کی راکی سرب دا یاقوتو پا دیوال گزارا کلے کی گی او استا تاویزون مخبل زان تعمیل کردی دی ٹول استا تاویزون مخبل زان تعمیل کردی دی ٹول پا یو تاویز وز دا بریال گزارا کلے کی گی مانا نجی